pasar bueno, pero digo, yo no lo voy a pasar nada. Quedan ya, Esteban. ¿Tú recibes el partido? شربت کودینه یو داسې شربت دی چې دا یو ډېر بهترین شربت دی. کودینې والې دا د هر کور ضرورت کوي. نیمه شپه ده د ماشوم ډاکټر ته د درد راغلی. یو داسې شربت دی چې دا د هر کور ضرورت کوي. I'm not sure about that.